زمون درس کې یاره باید ډیر لور امبولانس په دې کې زمون سره د ویزې نه کوم شروع کوم د ته زمون سره اکسیجن سلندر په تی اکسیجن سپلای دا چې راځي دلته به سن دی وبا وغیرہ تاسو چې راځو دلته زمون سره انجکشن میډیسن وغیرہ چې سمره دي دا دي سرجیکل کې په دې کې سیزر فورس په وغیرہ دا دي ड्रिप शिप की दैट डेड बॉडी शीट टेक ना तो अभी दा इलेक्ट्रॉनिक पैनल ले लगी थी कि टोटल लाइट सिस्टम वगैरह दा बिजली वगैरह चार्जिंग ऐसे जम सर दा एडी दा हम बस सीपीआर के मुझे इस्तेमाल हो ऑटोमेटिक एक्सटर्नल डिफिब्रिलेटर दा का दा जम सर सक्शन मशीन दे दा जम का स्ट्रेचर दे पोर्टेबल मतलब द मरीज मुताबिक दा मुंग एडजस्ट कवले शुरू چې څنګه موږ برکو وته هیڅ برکو کته کو په برکو کته کو هغه مطابق دا ایڈجسٹ کیږي دا فاسټ بیک دی هغه برن کیټ ته زموږ سره سو پوسو دي نو باقي زموږ سره جیل دی پینټ کریم دی وغیرہ دا هغه برن دي د فارج کې استعمالي هغه ټوټل زموږ سره موجود دي نو ته کې ګاس پی سی یو ټار دا ټوټل زموږ سره سمو دا یو مینی هاسپټل دی زموږ ایمبولانس دو مینی هاسپټل دی بدی کې زموږ سره انجکشن ډراپس کینولا د سمره اکسیجن دو دری سپلائی نیز بردن تبیه و دلتا دا پوتل زمین سرم وجود دید.